ان سی پی کم گاڑی چی دی دا بالکل قانونی دا والی صاحب دا پاکستان سره دا معاہدہ کړل چې دا ملکنډ ڈویژن چې دی دا به پریټک زون نه دې څه قسمه له تاریخ او دای نه دی معلوم دا بالکل قانونی حیثیت لري او بالکل صحیح کاروبار دی. دې کې زمونږ د یونین موقف بالکل واضح دی. کم کټ ګاډی چې تیار دی او په روډونو باندې ګرځي د دې نیول بالکل نامناسب دی. د دې نیول کله حکومت وخت د دې نیول کوشش کوي نو موږ به د دې خلاف روډونو ته راوځو. د دې د نیول اجازت موږ نه ورکوو او نور ګاډو باندې پابندي ورکوي. نور ګاډي دې نه راځي. نور د انډر پلیس خو د خل پاسې یو نیمې والا ورکړل دی او بدنامه کړې ده. خو په حقیقت کې انډر پلیس د بدنامه ده رکه چې سړی غلط کار کوي خو هغه انډر پلیس کم بدنام کار چې دی هغه په داسې طریقه دی چې وس پرس کا زما دا ګاډی دی په دا ګاډی د ما په دې ولاړې ځې خرڅو منو خو دیو سړی مو دا ستا په پنځه لکه شو او ګاډی په ځای ولاړې ما ته واپس بیا شوې مرده ما په څلور لکه واپس شو. دغه سور سود دی دغه کار حرام دی او نور که ته چاله یو ګاډی په جایز په ټیم باندې په قسطونو ورکې په ټیم ورکې دا ټول د دنیا ټول کاروبار په قسطونو په ټیمونو باندې چلیږي. د دې ټیمونو په باره کې موږ د دارالفتاوه چې دی د هغې نه خبره خرید پیتفا اخیستې ده او د حدیث او د قرآن په رڼا کې موږ هغه طریقه باندې موږ کاروبار کوو. په ټیم باندې ګاډی اخلوم خرڅوم خو واپسي کم دا شی چې دی ما تاسو ته خو واضحه ووایي په دغه طریقه نه ده پکار چې یو شی ولاړې هغه مالک بوځي نه په ځای ولاړې تور تاسې وایي داستا شو او بیا د ما په دې شو نو دغه ناجیزه کار دی او په ټیم باندې موږ دې مورتي نه پیتوي اغېستې دي په ټول ملکنډ دارالفتاوه موږ له پیتو راکړله چې د ټیم کاروبار د قسطونو کاروبار دا یو جایز کاروبار دی. دا تاسو کولی شئ لکه څنګه چې دوی مخکې د عریضې کې مې رجسټریشن ورکولې چې موږ سر ټیکس میکس دا پکې موږ باندې نه هغې ته موږ هم تیار موږ یې بس صحیح ته ودی کې او که داسې یو قانوني حیثیت مناسب سر ټیکس لګوي ټول پاکستان دپاره دا ازادۍ ده نو هم څه خبره نه هغې دپاره موږ ورته تیار یو. د ټیکس ورکول ته خو د موږ یونین مکمل طور تیار نه دی. ټیکس موږ چېرته هم نشو ورکولی. دا یو د ټیکس نه د هر څه مستثنا یو زون دی او دلته داسې نور څه کاروبار کپتیا دي دا نشته چې دا خلک په هغې کې کوي نور څه مرات موږ له حکومت نه دي راکړي. دا موږ په اپتي مدد آپ یو کاروبار کوو د دې سره ډېر کړي کړی دغه ټول ډېر خاندانونه دي کاروبار سره هغو ته چولې پې د هغو ګرمېږي نو ټیکس ورکول ته موږ تیار نه یو. ټیکس باندې په دې سره زموږ د کاروبار د تباکي خرابېږي. نو شریف ښه سړی و د ملک روان و ټول ملک معیشت په یه چلې ده اوس خو هر څه په ځای ولاړ دي. څه قسمه کاروبار نه شته که ټول ګاډۍ ورنه تپوس کې کړه چا نه تپوس کې دی سړي کاروبار نه شته. نو شریف خو د ملک لپاره ډېر د کیش کار ډېر ښه دی په کې ټینشن نه شهرت ښه دی ګاډی ښه دی چې خټې زټې ډېر ښه دی.